سر دا زمونږ چې کم گورنمنت ته پکار دی اغه د سیزم د پاره سوچ کی کنه لکه چې زمونږ چې کم د عوام د دی خو زمونږ پاره سن شي اسیم کوله هغه ته چې چیرته ستوري د پسې هغه واسیم دی کوي خو گورنمنت ته پکار دی چې دا کیم دی روزانه په بیس باندې چې کوي فور ایگزامپل پریکټیس د پاره د مول ټایم را کوي مونږ اسې د مرازو زمونږ پاره د کارډز جوړ شي د دې کوم سټیډیم شو یا د دې حیدرآباد سپورت کمپلیکس شو نو د ټرانسجنډر د علاقانو د ګرس مسج کله انټریکشن کیږي نو دا ټول به یوز بالکل یو بس سره یوز اوسیږي نو کله به هم څوک دا سوچ کی چې دا بیل دی یا دا سپریټ دی یا دا دس دی یا دا هغه سی دی تاسو کوم مدني ویژه ته پیسې اخیستې کیږي مراد ته نه درکړي کیږي نه د حکومت لخوا نه ادارو لخوا دا خو ما په خیبر دغه کې ویلو چې پیسې خو خلک ډېرې اخلي زموږ په سر باندې خو به یو توړه باندې اوړو توړه باندې او بدال باندې او یو پیکټ چینی باندې د یو ترانزیټر گزاره نه کیږي دا خو هغه چې دی هغه خو صدور پنځه ټایمه روټي خو ترانزیټر ګورو به د شپې تور تیاری دی او خپل ډیری دی پای کې ناست یو نو چې دسې کیږي نن خو موسم سم خپل دی نو لګ نن راغلی چې لګه سم ډیره انجوای وکړو ویلکم دا کار دی کنه کې مونږ دا باقاعده یو ټیپټ دی راکې یا یو څه ټایم راکې یو نیمه ګنټه یا ګنټه به راکې مونږ باقاعده پریکټیس کو او مونږ پارټیسپیټ کو د دې خو ډېر ادارې دی پکاور کې کار کوي کنه این جی او دې هر ادارې پر کار کوي او په دې به خو لري مونږ ته نه ملاوي دا د ویمزلې او یو پیر مونږ مخ کې راغلی یو دوه کال او یو دا راغلو مونږ ډیر زیات خوشاله پاغه باندې خوشاله نن ځکه په خوشاله باندې راغلو ولې چې مونږ ته خدا سي مکه نه ملاويږي دا پیله زل چې بس مونږ ته مکه ملاو شو د ورځې او مونږ ټول مر پتی ورو کې تیر کو بس د شپې بس ګرځو د شپې پروګرامونه او د څورت مچرتنه وکړه او نن موږ ډیر زیات خوشاله یو